انس حقانی، مالی خان زدران او حافظ رشید بیرته باګرام زندان ته راګرځول شوي دي. دا چې د دې راګرځېدلو علت څه شی دی، آیا تبادله نه ده شوې، کوم اختلافات رامنځته شوي دي، ویډیو را سره تر اخره پورې ګورئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم. په مشروط ډول له باګرام زندانه د انس حقانی، حافظ رشید او مالی خان زدران له خوشي کولو 3 ورځې وروسته یو شمېر سرچینې وایي چې د حقاني ډلې دا 3 مهم غړي تر اوسه طالبانو ته نه دي سپارل شوي. د دغو سرچینو په وینا د حقاني ډلې د غړي له دغې ډلې سره په بند کې دي. افغانستان کې د امریکایي پوهنتون د 2 بهرنیو استادانو سره د تبادلې په موخه قطر کې امریکایي اډې ته لیږدول شوي دي. سرچینې زیاتوي چې تبادله نه ده شوې او د انس حقانی، حافظ رشید او مالی خان زدران بیرته د باګرام زندان ته استول شوي دي. ولسمشر غني سې شنبې د لړم په 21 نیټه د حقاني ډلې د یادو غړو د خوشي کولو اعلان وکړ او زیاته کړه چې انس حقانی، حافظ رشید او مالی خان په 2014 کال کې د 2 بهرنیو استادانو د خوشي کولو په بدل کې په مشروط ډول بند خوشي کیږي. ټاکل شوی و دغه 3 کسان لومړی د قطر حکومت او وروسته بیا دغه هیواد کې د طالبانو سیاسي دفتر ته وسپارل شي. خو تلو نیوز ته سرچینې وایي دا کار نه دی شوی او مبادله له بندون سره مخ شوې ده. د طالبانو د وخت لوی څارنوال مولانا جلال الدین شینواری وایي تر اوسه تبادله نه ده شوې. دواړو لورو ترمنځ د ډاډ خلا شته. کله چې هم طالبان او امریکایان ډاډه شي شاید تبادله وشي. د سیاسي چارو کارپوه اسدالله وحیدي څرګندوي ښایي د تبادلې په بهیر کې ځنډ راشي. هغه څه چې روښانه دي دا چې له بنده قطر ته لیږدول شول خو طالبانو ته ونه سپارل شول. له بلې خوا یو شمېر سرچینې بیا وایي بهرني استادان پاکستان کې دي خو طالبان ته نږدې بیا وایي چې دا کسان افغانستان کې ساتل کیږي. طالبانو ته نږدې سرچینه وحید مجده بیانوي افغانستان کې د امریکایي استادانو موضوع وخت ونیو او بل دا چې د پرون چاودنې اغیزه هم وه. همداراز دا چې د یو اطمینان او تفاهم نشتون مسئله هم ده. د طالبانو د امریکا ترمنځ په دې اړه اغیزمنه وه. د افغانستان حکومت تمه درلوده چې د حقاني ډلې د دې 3 غړو خلاصون سره به هیواد کې تاوتریخوالی کم او طالبان به حکومت سره خبرو ته حاضر شي. ګرانو کتونکو او مینوالو په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي، که چیرې مو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ او نورو دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم له دې موضوع څخه خبر شي. مننه.